راځي ما اوس صحرا ته وار شو او د ژیړو شګو نوې بڼه وګورو. لسیزې مخکې په دغه ځای کې به له دوړو او شګو ډک سخت بادونه چلېدل او د اسمان پر مخ به د خاورو ژېړ رنګ خور و. هماغه وخت دلته آبادۍ کروندې او پارټي ګام په ګام په دښتې بدل شوي وو او کلي هم د صحرایي کېدو له ګواښ سره مخ وو. په حقیقت کې زرغون رنګ له دې ځایه ورک شوی و او نباتاتو یې فعالې بڼې له لاسه ورکړی وی. خو چینایانو دغه اکولوژیک مصیبت ته سر نه دی ټیټ کړی او پر وړاندې یې په ټینګ هوډ سخته مقابله کړې ده. اوس مهال د ماوس صحرا په سترو کې 80 برخه زرغونه شوې ده. تر 2020 کال پورې په یورین ښار کې د صحرایي خاورو د ادارې انډول په سلو کې 3.4 ته رسېدلی و. په شانشي ولایت کې د زرغونې نقشې سرحد شمالي خواته 400 کیلومتره اوږده شوی دی. موږ په هماغه ځای کې د دښتې او صحرا د ادارې په باره کې د لاسته راوړنو د څېړلو لپاره یو کاري ګروپ جوړ کړی چې ډېر ژر به ورشو او خبرې به ورسره ولرو. زموږ موخه دا ده چې د دغو لاسته راوړنو تر شا رمزونه ومومو. په 2018 کال کې د ملګرو ملتونو د دښتې او صحرا د ادارې د سازمان عمومي مدیر د ماوس صحرا د ادارې له لاسته راوړنو تر لیدلو وروسته چین ډېر وستایه او هماغه مهال یې وویل چې ټوله نړۍ باید د ماوس صحرا د ادارې په بهیر کې د ترلاسه شویو بریالیتوبونو په پر چین ته احترام او درناوی وړاندې کړي. نو له ما سره واوسئ او له نږدې ځایه د همدې ځای زرغون ایجاد وګورئ. زموږ مخې ته هر ځای په طلایي رنګینو چوکاټونو پوښل شوی دی. دا د صحرا د ادارې د جادو چوکاټ په نوم یادیږي. ډېر خلک په دې اند دي چې یوازې د نیالګیو په کینولو سره صحرا اداره کیدای شي، خو په حقیقت کې داسې نه ده او دا نظر بیخي سم نه دی. اوس زموږ پر مخ د صحرا د ادارې لومړی رمز ننداره کړی چې په دې سره د صحرا د ادارې په پایل کې ګرځنده شګې بندیږي. 谢杨老师，我来取经，好，看看我们这个治沙第一步。对，您来给我们现在固定流沙，我们在迎风坡上画是1米乘1米，一个套一个的方格，秸秆，然后把它放好，放好以后，我们就现在扎在这个沙上。我也试一对下，，稍微得用点力气。对我来说这是一个有点困难的。که څه هم نن ورځ زه یوازې د ډېرې لنډې مودې لپاره دا کار کوم، خو زه احساس لرم چې دا ډېر سخت کار دی. د دغو چوکاټونو سپکاوی مه کوئ. کله چې سخت باد لګیږي دغه چوکاټونه بیا د باد د مخنیوي رول لوبوي او په قلمرو کې یې د باد سرعت ورو کیږي. د حیرانتیا وړ بل ټکی دا دی چې دلته د هر یو چوکاټ په منځ کې د هوا کوچنی دوران روان وي او له دې لارې اوبه زیرمه کیږي. په دې مناسبت ګرځنده شګې بندیږي.我举个例子，就是以我爷爷3扇狼王沙为主，1站2站都失败了，种下90%的树苗全被毁。到了第3站的时候，学习的这个障壁治沙法，在迎风坡上就搭了将近有15-16万亩。我们现在搭着这个沙上，其实是治沙的第一重密码。我们先搭设它，才能固定住流沙，才有后边的灌木丛跟我们的乔木林。 پر همدې لارې ځایي اوسېدونکي کال په کال او نسل په نسل د صحرا د ادارې لپاره نه ستومانه کېدونکي کوښښونه کوي او پر مټ یې په ماوس صحرا کې زرغون رنګ خورېږي.
دلته هغه نباتات چې په وچکارۍ کې ښه وده کوي زرغون شوي او ریښې یې په خاورو کې غځېدلی دي. زه ډېره حیرانه یم ځکه دا ځای پخوا صحرا وه خو اوس ډېرې ښکلې ونې او بوټي زرغون شوي او ځنګلونه پکې جوړ شوي دي. کله چې دلته زرغون کمربند جوړ شو نو د سیمې د خاورو شرایط هم ورسره ښه شوي دي. دغې چارې د صحرا د ادارې دوهم رمز ته ښه زمینه برابره کړې ده. د کښت د ځانګړو چارو پرمختګ د صحرا د ادارې دوهم رمز دی. ګورئ زما تر څنګ ډېرې شنې خونې په نوبتي او منظمه توګه ترتیب شوي دي. حالات یې څنګه دي؟ راځئ ویې ګورو.咱们是从什么时候开始大棚种植的这个产业发展？在18年之后，我们整村推进了，一次性就给老百姓投资了300多座大棚。这个大棚投资以后，给老百姓带来的效益非常好，最先进的烹龄技术，全自动化。现在老百姓收入高了，老百姓高兴了，咱们就自然肯定高兴了。产量也跟上，人工也挺省劲的。以前的话最多也就是3、4千斤，现在能增加1000多斤。现在这大棚建的多了，我们干活机会也好。选择这个工作就是因为离家近，然后收入也还可以。房子盖了，车也买了，未来路就像周边这个刚引进来结果的地啊，准备以后全建大棚，准备建10几个。اوس مهال د دې سیمې تازه سبزی نه یوازې د ځایي اوسیدونکو دسترخوان ته وړاندې کیږي بلکې د شیان او بیجینګ په شمول د چین نورو ښارونو ته هم انتقالیږي. د ماوس صحرا رنګ زرغون شوی او همدا پوخ آبي رنګ یې د عصري پرمختګ نمونه ده. ګورئ زما په چارچاپېر کې د لمریزې برېښنا ډېرې پراخې تختې شته دي. دا ډېر د حیرانتیا وړ تصویر دی. دلته نه یوازې له لمریزو انرژیو څخه په استفادې برېښنا تولیدېږي بلکې د اقتصاد نورې چارې هم ترسره کیږي. دا د صحرا د ادارې دریم رمز دی چې په صحرا کې دوام لرونکي ایکولوژیک سیستم آبادېږي. په دغې سیمې کې هر کال ګټور لمریز وخت 1600 ساعتو ته رسیږي نو چاپیریال یې د لمریزې برېښنا د تختو د ترتیبولو لپاره ډېر مناسب دی.咱们这个定边有300兆瓦这个光伏项目，是目前是陕西省最大的集中式复合光伏项目。项目总投资13.65亿元，项目占地大概7000余亩，一年大概生产4.5亿度绿电，可以满足30万户普通家庭1年的居民用电。وګورئ د دغه لمریزې برېښنا تختې لاندې پسونه روزل کیږي. دوی په دغه قلمرو کې په آزاده توګه ګرځي او په آزاده توګه واښه خوري. دغو تختو نه یوازې د برېښنا د تولید یوه لویه شبکه جوړه کړې بلکې د لمریزو رنګو د مخنیوي د لوی چترۍ په توګه هم رول لوبوي او تر اغیزې لاندې یې له خاورو څخه په بخار د اوبو د اوښتلو اندازه هم ډېره کمه شوی او نباتات ښه وده کوي. په همدې مناسبت یو دوام لرونکی ایکولوژیک سیستم په صحرا کې آباد شوی دی.我们去年在这个光伏厂区饲养了1000多只白绒山羊。白绒山羊生长过程中，它产生的这个羊粪又反哺到这个植被，增加了这个土壤的肥力，促进了这个咱们这个植被的生长，实现了这个治沙包括这个经济的可持续绿色发展。د ګرځنده شګو د بندښت په موخه له چوکاټونو څخه د شنو خونو تر تازه سبزیو او د لمریزې برېښنا تر تختو پورې د ماوس صحرا ډېر رنګ بدل شوی دی. دا نه یوازې د ایکولوژي د ادارې مزل بلل کیږي بلکې دلته له نیمې پیړۍ نه راپدې خوا د ایکولوژي ریلۍ هم نسل په نسل خپرېږي.
چې په بهر کې یې ځینو کسانو د ځنګلونو د آبادولو لپاره ځوانه انرژي برابره کړې او ځینو کسانو دلته د ځایي اوسیدونکو د شتمنۍ لارې د غځولو لپاره عصري تخنیکونه راوړي دي. موږ نن په دینګبین ولسوالۍ کې د ماوس صحرا د ادارې رمزونه پیدا کړلی دی. دا د درې شمال پروژې په شمول د خاورو د شندېدو او صحرا کېدو د مخنیوي په باره کې د چین د عملونو یوه نمونه ده. دغه چارې په صحرا کې د سمسورې ځمکې د آبادولو په پار اکولوژیک ایجاد جوړ کړی او ټولې نړۍ ته یې ګټورې او مؤثرې لایحې او چیني پوهې هم وړاندې کړي دي. دغه چاره نه یوازې د ځایي ځمکو د ساتلو بلکې د بشر د ګډ کور د ساتلو او د پاکې او ښکلې نړۍ د آبادولو لپاره ښه خدمات هم دی.